یو معلومیږي. همدارنګه موږ کچیر دل تراسو پر دې ځای ولیکو ریسپانس ایررز، هغه چې ریسپونډنټس یا جواب ورکونکي کومې غلطۍ رامنځته کوي هغه موږ او تاسو 15 ډوله پیژنو. یو ډول یې په نامه د ریسپونډنټ ایرر دی، ریسپونډنټ ایرر. ریسپونډنټ ایرر یا جواب ورکونکي ایرر معمولا داسې وخت رامنځته کیږي کله چې موږ او تاسو یو ځای یو پښتن پاڼه توضیح کوو او په هغه ځای کې هغه ځواب زموږ نمونه چې ټاکل شوی ده هغه ځواب ورکونکي قصدن یا غیر قصدن انکوریکټ ځواب درکړي. کله چې تاسو ته انکوریکټ یا غیر ناسم ځواب درکړ دا خپل ستاسو عمومي سامپلینګ پروسس تر سوال لاندې بیا راولي، یا بیا ستاسو هغه ازمایشتي پروسس تر سوال لاندې راولي چې دا یو ډیر نا کنټرول حالت دی. کله کله موږ نس کولای چې پر ریسپونډنټس باندې یا پر ځواب ورکونکو باندې پر دا حد فشار وارد کو. یو دا حالت موږ کولای شو ځینې وخت دا قصه غوښتنه ځینې کیږي د ځواب ورکونکو څخه په دې باندې د ځواب ورکونکو سر نس خلاص هم ځواب ورکونکو په صحیح توګه سره ځواب نه درکې، یعنی مس انډرستانډینګ رامنځته کیږي. هغه بل اخره د دې علت وو چې ځواب ورکونکو په پونس چې څه مسله ده غوښتنې چی شې دي. یو بل مشکل چې دا رامنځته کی لیزی ریسپونډنټس اکثریت وخت ټمبل ځواب ورکونکو مشتاسي مشاهده کړی دی پښتون پاڼه وړو باز داسې لټوي چې ځواب نه سم نه ځوابي هغه همیشه ایوریج ایوریج ځوابونه انتخابي ایوریج ایوریج انتخاب کی چې ځان ځنی خلاص کی چې یو بلی خواته مسول نه سي. دا خپل ریسپانس ایرر دی یا ریسپونډنټ ایرر دی چې ریسرچر یا ډاټا کلکټر باید ودی شي ته ډیر متوجه اوسي او ته پام وي. مثلا د دې د پاره چې شحال راسي پراکسی ریسپونډنټس هم مستعد پراکسی پښتنې ستای پښتن سوزل هغه رقم په بل شکل کې تکرار سي تر څو هغه د دې پښتنې هغه اصلي ایرر معلوم سي چې ستپک شي کی او که نستپک شي کی. موږ دوهم ډول لرو هغه په نامه د انټرویور بایس ایرر دی. دلته به ولیکم انټرویور. انټرویور څه خدمت هدف دا دی هغه چې انټرویو نیسي یا مرکه نیسي د خپل مرکچانو څخه چې هغه چې مرکه ورکوي. انټرویور بایس چې دی معمولا څو مختلف مشکلات رامنځته کوي. یو دا دی چې هر مرکه کوونکی د بل مرکه کوونکی سره د هغه په تخنیک او تکتیک کې فرق پیدا کوي. یو پر یو سلیقه مختزي بل پر بل سلیقه مختزي چې بایس د دې کیږي چې د دواړو په طریقو کې هغه توپیر پیدا کیږي. دوهم ډول ایررز چې رامنځته کیږي په ریسپانس ایررز کې چې هغه انټرویور بایس لاندې موږ لیکو ځینې وخت داسې پوښتنې شته چې هغه ایموشنز راپورته کوي. کله چې ایموشنز یې خراب راپورته کړل یا مرکه کوونکي خراب ایموشنز ښکاره کړل په دې پوښتنه کولو باندې یا د غلط د پوښتنه ادا سي نو متقابل کس چې ځواب ورکوي هم کولای شي چې سلیقه خراب کړي جواب خراب کړي او هغه اصلي هدف ته ونه رسول سي. دوهم مشکل دا دی لیک اپ ټریننګ دی. زیاتره وخت موږ او تاسو ټریننګ نه لرو و دې کارته دلته زیاداش کم لیک اف ټریننګ. زموږ انټرویور ټریننګ نه لري په دا فار باندې تر څو دی وکولای شي بل اخره په دې پوسی چې انټرویو په مسلکي توګه سره سره کم کولای شي کار ځنی واخیستل شي. یا ځنی وخت داسې وخت راځي چې د متوجه په غزا کې نه هم یو علت د دې رامنځته کیږي چې ستونزې ایجاد کی. دریم ډول غلطۍ چې موږ او تاسو پیژنو هغه د میجرمنت ایرر دی. میجرمنت ایرر وخت چې د میجرمنت خبره راسي خبره ټوله اندازګيري تزي چې د واحدونو اندازه پکې شامل کیږي. کله کله پښتنه یعنی زموږ ټوله کار د کوېشن څخه لري ځکه د 18 ټوله وو کوېشن ډیر ان کلیر وي واضح نه وي په ګنګ حالت کې قرار لري. بل کله دا حالت را مستقیل چې هغه جواب ته نسی کولای سو په سیتو سره رسیدګي وکړای شي نو یو علت دی را مستقیل چې میجرمنت ایرر پیدا کیږي. دا په ترتیب سره موږ کولای شو مختلف ډول مثالونه ورواچو چې هغه د اندازې په پار باندې د اندازګيري په پار باندې ستونزې ایجاد کړي د معلوماتو په ټولولو کې او رسولو کې. میجرمنت اف ایرر یا میجرمنت ایرر موږ کولای شو تاسو ورته یاداشت ونیسئ.
خپل سلرم ډول چې مثلا موږ او تاسو پیژنو هغه ریکارډینګ ایررز دي، ریکارډینګ ایررز، یا ریکارډ مثلا خراب شوی وي، یا کوم څه چې پښتل شوی وي په ریکارډ کې اگر نه وستل شي، یا نور اړخونه پکې ریکارډ شوی وي هغه اساسي برخه پکې ریکارډ نه شي، دا خپل ایررز دي، په ریسپانس ایررز کې ثبتېږي. بل مثلا موږ کولای شو چې ستاسو یو شی بل سره اضافه کو، دغه پښتن پاڼه ډیر خراب ډیزاین شوی وي چې هغه د ډیزاین د خرابوالي له وجې پښتونی ځواب ورکوونکي یا هغه ریسپونډنټ چې موږ تاسو بولو هغوی نسي کولای په سی توګه سره هر شی په ښه درک کړي او هغه اصلا هغه ټوله جوړښت پکې ګډوډ شي. دا یو علت د دې هم کېدلی شي چې ډیزاین یې خراب وي او